نو نن درته دا بچو حقوق چې پپلار دي داغه بیان. ماشوم چې پیدا شي مسنونه طریقه دار چې پخیق وقت کې دی ولا بانگ وای او پګس وقت کې اقامت پورا بانگ به وای چې سنگ د مانزه دا بانگ دی حی علی الصلاه و حی علی الفلاح و پکې وای او الصلاه خیر من النوم ته پکې ضرورت نشته د کدا د سبا د خوب د پاسېدو د پاره یو زیاتی کلمه ده عام بانگ د نور وختونو کې دا نشته. نو عام اذان سره د حی علی الصلاه و حی علی الفلاح دا به ولا په وخت کې وای دا د مانزه د پاره بانگ نه دی چې بعض خلق پکې خی طرف ته او گس طرف ته مخ اړی راړی نه دا غی ضرورت نشته دا یو ذکر دی چې د وخت لومبه دا الله نوم دا الله لوی ورورسی او په گس وخت کې بوله اقامت وکي دا لومبه عمل شو. بیا یو نیک سړی دی وګوري او غل دی یو کجوره ولېږي چې هغه نیک سړی یا یو عالم هغه کجوره په خپله خوله کې وچوپي دغه کجوره دې راوالي هغه ماشوم له دې په خوله کې کېږدي چې ردې ماشوم خېټې ته لومبی د یو نیک انسان د یو عالم د خولې لاړې دننه شي. زمون خلق ورته ګوټې وای او نبی کریم صلی الله علیه وسلم به همدقه سې کول بعض صحابه به خپل ماشومان راوستل او پیغمبر علیه السلام ته به کینول او کجوره به ورسره راوړه نو حضور پاک به هغه کجوره په خپله خوله مبارکه کې اوچپله او بیا به د ماشوم په خوله کې کیښوه د ماشوم به وروله. درېیم عمل عقیقه ده د دې بچي عقیقه به وکړي. عقیقه د ماشوم د پیدایش په اومه ورځ پکار ده لکه ماشوم د چهارشنبه پر ورځ پیدا شو نو اومه د نهې ورځ راځي د نهې پر ورځ دی ولو کی او که په دغې ونه شوه څوارلسمه بیا یویشتمه خو اسانه طریقه دا ده چې په کومه ورځ پیدا یې د هغې نه یو ورځ مخکې لکه چهارشنبه پر ورځ پیدا دی نو د نهې پر ورځ دی ولا عقیقه وکړي که په دغه نهه ني نو په بله نهه دې بیا وکړي که اغه نه هني بیا دې په بل نه هو کی که اغه ني په بل نه هدي وکي دې طریقه شو. حقیقه څه شی دی رونو دا حقیقي مسنونه طریقه دا چې په دې و مر وسلور کار وکي. یو دا دی چې د دې ماشوم د سر وېختو خړی که الکی او که جینې وي زمون پښتانه وته سر کلی وي د سر وېختو ولا خړی. دویم د سر د هغه ویښتو برابر چاندی به خیرات کی. نو اخه زمانه کې خو د چاندې پیسې وې روپۍ وې اتله کې به یو خوا ویښته واچول یو خوا چاندې هغه مقدار خیرات به کوس خو هغه شی نشته نو اندازه تن یو سل دو سو روپۍ د چاله خیراتي ورکي. دریم نوم دی ولکی د خپل خشته نوم مزیدار نوم. حضور پاک مبارک فرمایي چې تاسو نومونه یک دی پلو بچولا نقشته نمونه که ده عبدالله عبدالرحمن دا خشته خشته نمونه دی عبید الرحمن او یا دا صحابه نمونه دا پیغمبر علیه السلام صحابه انس عمر یا دا غی کنی ابو بکر عثمان زید دا خکل خشته نمونه دی عامر عمر دا سخکل نم دی ولکی ده یا دا پیغمبران نمونه لکه یونس محمد د نبی علیہ السلام مبارک نوم دی صلی الله علیه وسلم ابراهیم آدم دا د پیغمبرانو نومونه دي او که جنکه وي نو د پیغمبرانو د بیبیانو نومونه د حضور پاک د بیبیانو نومونه عائشه صفیه او دارنګه د نور پیغمبرانو د بیبیانو نومونه حوا صفورا دا خپل نومونه دي یا د حضور پاک د لونو نمونه فاطمه زینب رقیه ام کلثوم یا د نور صحابیات نمونه خکل خشته مزیدار نوم دی کیری خراب اوس خانوم بنی کچا خراب نومی خودی نو بدل دی کی. حضور پاک یو صحابی و سره و صحابی سره سپیمو ویستا سنم دی وی زمانوم ظالم دی
وی د دې سپیری سنوم د سپوله به امنو مونې خاودل وی را د نوم راشد دی ورا جیبنا وی ځان ل دې ظالم نو مقرر کړی دی او راشد معنا هدایت یافتا اغه سوک چې د هدایت په هدایت رواني هدایت والا د سمیلار والا نو سپیله د هدایت والا نو مقری سمیلار والا او ځان ل ظالم وی دا نوم بدل کا دا راشد نوم ځان لکې دا او دا ظالم نوم دې سپیله کې یو بی بی را له حضور پاک لا تپوس یو کستا سنوم دے وی زما بر نوم دے بر مانا پاک د گنا نه وی دا ځان سپوی مکوے د گنا نه سو پام پاک دی دا نوم دی بدل کا نوم یې والا بدل کا یو بل صحابی حضور پاک تپوس کو استا سنوم دے وی زما حزن حزن سخت وی سخت مزاج او سخت وی ته خو حزن نیست اخوی خو نرم دی ځان له سهل نوم کیرا سهل مانا نرم کوي والا او تا وی وی سیب کتا نخپا که گی چی دا نم کم نم را لپلار و مور غیر دا نبدلو دا آقای او نوسیری دیر لوی عالم دی سعید ابن مسیب رحمه الله دا حدیث لوی استاز دی وی زمون پا نکد خدای رحمو که چی دا نم بدل کلی وی خباوا وی زکا که دا دی نم اثرات زمون پا خاندان که پرات دی آقا نم بدل نکا حزن سخت نوی زمون طول خاندان سخوین سخت دی سخت دا نمون یو اثر وی خکولی نوم بیک دی دیرانی او پلانکی او دنگری دا اسخان نمونه بنیک دی او نبا دا کافران و دا نمونه پشانتی نمونه اک دی دا دا اغوی سرستا دا محبت و دا مین اظهار دی او ما دا دمان و سرو دا دمان و خود نمونه اک دا دا دینا معلومی گی چستا دا دی دمان و سرو دمان و خود و سر مینه دا ناغی سر مینه کول ندی پکان خشتا خکولی نوم بکی دی نو یاو سر خریل او دا سر دا ویختو برابر پیسی چاندی خیرات کول او خشتنم مقررون او سلورم که وست دا چاکی گی دا لک دا پار دو گڑان و دو چیلی او دا جنه دا پار یو گڑا و یو چیلی دی وستی که گی اگا گڑان یا چیلی با لالی چه قربانی پی که گی لکه چیلی او گڑ چی دا کالی دا کال نکم نی آن کل مور گڑ دا دا شپگو میاشتوی و پا شکل دا کال خکاری نو خیر دا غمال علولش دا قربانه پساروی کی اسم دا عقیقی نویشی لکه غوال علی او شپگ اسی دا قربانه وی او دی پا کزان لیوی سی دا عقیقی و نیسی نو دام خیر دا کولشی نبی علیہ السلام مبارک فرمائی وی دا زوی دا عقیقه ها مخاو که کدام اونکللا نو کدا زوی دا پا ما شنبالی که مل شو نو طالب دا قیامت پر از دا خدای پا دربار که سفارش نکی دویم در عقیقی دی وینی سرا که سمر پا دی ماشوم رستو تکلیفون و مرضو دا رازی اغلان دی تویشی و پزمک مان دی ختم شی که یو سری عقیقا ندا شوی نو چه دی بودا دی و ظلمی دی نرستم زن لعقیقا کولی شی یو سری سلویخت و پنزوستو کالو دی و سم کولی شی خروز بسین معلومی نو دید اندازه و لگه معلومات دیو که جدا سه پروس پیده مثلا دا جمعه پروس پیدا نو دا زیارت پرو دیزان لحقیقه و که دا حقیقه وقت پا خپل هم خوالیشی پا خپل و بچوی هم خوالیشی پا مالدار هم خوالیشی پا غریبانان هم خوالیشی پا دوستان هم خوالیشی او پا رشتداران هم خوالیشی نقده هم بیشه لیشی خوروان پا که جوڑو لیشی او روج هم پا که چو لیشی او کده چا وست نکیگی نواس خیرات تیو که صدقه دیو که جسو نیوست کیگی زمان پا وطن که او غلط رواج دی دا خلق او تو کرا یوزیگی گنگری بی پکی او لوبیای پکی او ارهری پکی او دا جوار و دانی بی پکی او غنمی پکی جواری پکی او تو کرا یوزیگی خدای خبر چی دا چا کتاب دی دا را دی خلق پل کتاب دی یو دا شریعت کتاب دی یو دا دی خلق پل کتاب دی دی خپل کتاب زکه شریعت کې دا نشتا اوس خو خیر را رواج کم شو په خوا ډیر زیاتو نو پر کېبو کې بیا په کوسو کې لېګل موږ به واړو موږ به تل لوبیا او د چړې غدانې را غونډې کړې باقي له اونډه تا ورکلا خو مو ګورځو یی په هر موږ څه کوو په جینجونو څه کوو او په جوار او په غنم څه کوو دا سه بے ضایع تاوان دې ردی حقیقت نشتا یو حدیث کې دا سه مراغلی دی چې دا هغه قربانه د ساروی اغوی نه په ګوته لګه شان راوالی او د ماشوم په سر یې راکاږي بعضې علما خو دې ته مکروه وایي لیکن اکثر علما وایي چې نه خیر دی دا ښه دی ثابت دی د نبی علیه السلام نه
نو اغینا پوٹی وینا راوالی او دا معشوم پا دی سر باندی راکاگی پوٹی گوندی کواسی نکی گی نو آم خیرات دیو کی صدقہ دیو کی بس دا کافی شوا دا سنت طریقہ شوا دا معشوم سنت والا کولیش ختنا سنت او کنا خو خیدہ که پا ومرس کئی که کال پس کئی که دو کال پس کئی که درے کال پس کئی بعد معشومان سنت شوی پیدا شی لکه زمونگ دا دوارو جہان و سردار مبارک اغا دا مور نا سنت شوی پیدا شوی نورم دیر پیغمبران سنت شوی صالح علیہ السلام لوت علیہ السلام یونس علیہ السلام دا دیر پیغمبران سنت شوی پیدا شوی حضور پاکم سنت شوی پیدا نو چه کم معشوم دا سنت شوی پیدا شی یو ڈاکٹر سره دی پی مشورو کی زکا بعض انسان پورا سنتی او بعض نامکملی که پورا سنتی نو بیا دوباره دا سنت ضرورتی نشتا او که ڈاکٹر وطوی که ندا نمگلی سنت تی زغوخ باقی پاتی دا نو آغا دی پری کی ولا او دا سنت تا پارا سخار وز خاص روز مقرر نره بعض خلق پا وم ورز سنتم کئی دا سخاص روز مقرر نره پا وم کولیشی پا بلم کولیشی و پا بلم کولیشی خدا معشوم چه سمر الویگی دیدی بوزی و عالم لا دا خپل معشومان دا مسدون دی او عالم تا وید ما دی بچی تا دعاو کا حضور پاک لبا صحابو خپل بچی را وستل ویسیب زمانی معشوم تا دعاو کا نو نبی علیہ السلام بوتا دعا کولا او بیا پردی معشوم پا غیق کی دا مینی دا وجه ناغشتی دل دام سنت تی یو بی بی وی وی ما خپل معشوم نبی علیہ السلام مبارک لرا وستا وی حضور پاک پا خپل غیق کی کینا وی ناگا ناغا معشوم دا پیغمبر علیہ السلام پا جاما متیازی اکڑے گورا دو نمینا دیکھم یو حکمت تا چی معشوم متیازیو کی دا پیغمبر علیہ السلام پا جامع چی امت تا طریقہ معلومش دیکھ اللہ دا حکمت ویرا شیدہ سادر واقع لے او پا دی بعد دیو بوانا ویدہ سادر وید لے نو معشوم نبکر کر پردین نکے قسم دی حضور پاک معشومان پا خپل رونو پا تونم کینو لے دی یو صحابی وی ما خپل بچے نبی علیہ السلام لبوتو وی پا دی خپل رونے کینو وی بیا دا پیغمبر علیہ السلام سا کار کی توجہ پیدا شوا وی ما غا معشوم غلی اچت کا خوا میکا وی جی توجہ دی خوا شوا معشوم سا شو وی مونگوی جی سیب غم در نوچت کا نو یو نیک سری لخپل بچی بوزے چی اغا و تا دعا گانے کئی حضرت انس مور را وستا او حضور پاک تے کینو وی سیب دا نستا خادم دے دعا والاو کا نو حضور پاک والا دری دعا گانے اپنے یو دعا دا چه یا اللہ دد پا عمر کی برکت واچے اللہم بارک لہو فی عمره و مالیه و رزقه اللہم بارک لہو فی عمره و مالیه و ولده خدای عمر کی والا برکت واچے او پا مال کی والا برکت واچے او پا اولاد کی والا برکت واچے دا سے خشتہ دویا اپنا حضرت انس وی وی دو کم سل بچی خمیو سم لیدلی دی زماشتا دو کم سل زامن و نوسی او نور دن پاکی خدای خیر واجی ایده که جو حضور پاک رات دا بچو دعا کرد او ای پا مال کی برکت دو ایده نور و خلق و باق با پکال کی او ظلمی وکولا او زمان مال باق با پکال کی دو ظلمی وکولا او پا عمر کی برکت اگا دو جی دا سلو نے عمر اولی دلی او پس حت روغ و غاخیم نو گر دے دلی او پسر او پگیرہ کے سپین بھی اختم نری پیدا شے نو یو نیک سری دا بچی بوزا دا مستون طریقہ دا او اگر تاوی چی دا ما دی بچی تا دعا اگر دی غیق کی واری دام سنت تی او دی معشوم تاری دا مال او دا عمر او دا رزق دعا کی سمرا چی لویگی بچی دا زان نمجودا کوا زان سر جماعت تا بوزا عالم لے بوزا دا اگر دا عقید اصلاح کوا دا عمل اصلاح کوا عقیدہ و تخایا خکل او خکل مزیدار عمل و تخایا پدی بدا معشوم ستان رست ستان زخیرہ دا خلق دخپل باق خدمت کئی که نکئی سلا باق کری دیل کری دا باق کامیاب کم کز سبا بودے ما دا دی مدن بمال رازی نو دا بچی ستان میں و دا داستان یا باق چر دا اولاد دا دی خط تربیتو کا مزیدار کہ تا سبا خیرت پلال جی جرہ دے باغ میں ودر پسی در رسی او کتا والا خط تربیتو نکا و خراب تربیت تے والا اوکا نو سبا بتا قبر کی پروتے و دا داغا خراب نقصان بدر پسی در روانے
دا بچو بخطر بیت دا حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ زمانہ دا یو سڑی زوی ہوا دا سڑی را گئی حضرت عمر فاروق تے شکیتو کہ اسے زوی ہوا لگا اگر سے من جاری کو ایدہ زوی راولے چی زوی والا راوستا اگر سر یو غٹ کوتک دا میخ دا میخ دا غٹ دا کٹ دا بازو مرے یو کوتک او سخاخ پیئنی ولی وی او سخا مخ او سخا سر داستا زوی دی او الکا دا سخپی دی سخانی ولی دی مخ دی سخانی ولی دی تبون نکی لا سخپی نین دی وی نسیب دا خمون نپی جن ما دا خمون نرازی و ناو دست رازی وی استانوم سدی وی زمانوم جعل دی جعل جعل پا ربی کی گنگت تا وی گنگت می نوم دی اپلار تی ولی مخ وروارو نیک بختا تا دی زوی لی گنگت نو می خواه دی چه تا خشتنوم نو چه تا دی زوی لی خواه دی دا سی نوم دی والا سخی خواه دی دا پیغمبر نوم یا دا صحابه نوم دا تا چه تا نمون تا گنگت نو میک دی زوی لی وی دا زوی پلار دی والی والی دی گور دی پلار دی والا مخوانو وی دا دست چل دی وطن دی خواه دا منس چل دی وطن دی خواه انا بونس پیجنے او نو دست دا خو بڑن بے وطا تخیر استاد لبے بوزے عالم لبے بوزے اگر بوتا چلو خی ندی وطا او دست چلو خو ندی دا موس چل خولے ندی قرآن وطا خولے دی ندی ذکر اشتا ندی خبر وی دا پلار دی ونی وانا وی سیب دی چی پا خبر دا پوشیم ندی پلار را دا کوتک را کردی او دا غٹ خری دی را کردی چی دا زنگل تا بوزا و سراوا دا قچلی را تا خو او دی بابا را تویلی چی دا اخر کل پا جگر شی پا یو بل چکونه لگی نو خر بس کم نینه نیسی خر خود اخپین نیشی نوی تاله لطا درکی نو در آتا دا چل خولی چی دا کوتک با دی دوارو لپا میانس کرا بره نو یو با یو پاتختی بل ببل پاتختی نو زمان اخر چی کل پا جگر شی کوتک اوچت کم نیمین لیوال رو پرو پا دی اخلاس شی وینن چی کور ترالم نو بابا و بی بی می پا جگرم دا یو بل گریوانو نینی ولی چیغا می و تووالا بابا پرید مور می دا بی بی پرید بابا می دی وی خونده نکو یو بلی نیولیو دا گریوانا وی اچی دکم چل خولی ومیو که کوتک نو چت کو دی میند نمی ولی رو برو یو یو خوتک دی دو بل بل خو دا خوش قسمتی نا کوتک می دا بابا پسر ور برابر حضرت عمر رضی اللہ عنہ ورطوی گور غلطی دی دا زویم دا خوستا غطا غلطی دا تا دا تاقل ندی خو ادب دی وطن ندی خولی دین دی وطن ندی خولی شریعت دی وطن ندی خولی اگر دا مور و پلار نسا خبر دی دا پلار دا حق نسا خبر او دا مور دا حق نسا خبر دا پلار احترام باغ سوکی که دا پلار دا حق نخبری دا مور احترام باغ سوکی که دا مور دا حق نخبری ایو بچه چه تا چاکالج که داخل کرده و اشتل که دیرو رو پلار ملاقات لوره نو پا خواقو با دا خلقو غطه دا خامتا جامعه چولوه او دا خامتا پتکی بے والی او سپلے بے مزاری وی دومر مالداریم نوا اغریبم شال بیشال دا خامتا جامعو که او دا سخیرن پتکی سر اللہ علال تورغی چه دا زوی ملاقات کن یہ ورغی اغا زوی نے چاہتا پوسو کن وی دا سوک دے پی شرمی دا وی دا زمون میخ ساتی دا میخو مزدور دے میخ را لساتی شرمی دا پی چی دی بارو چی چی می روڑا اپلار نیچا تا پوسو که ویدا دی سده ویدا می زوی دی او زی پلاری وی خوی چی دا زمون دا میخو سری دی میخی را لساتی وی او دا مور میخ دا دی و لساتو مور میخ دا دی دا میخی مزدوری مور و لساتو دا ولی دا اقل دی مون بچو تا ندی خود زمون ماشون بچی چی پیدا شی نمون ور تا صرف یوال آر خایو بچی ڈاکٹر بجوڑے گی انجینئر بجوڑے گی افسر بجوڑے گی اوغت تنخواہ ب پیدا کے اڑیرے پیسے بگٹے دعوت ٹھیک تھا ڈاکٹری جوڑے دل خبر دے سڑے ڈاکٹر استاد صحت علاج بو کی استاد صحت ہی مند بو کی انجینئر جوڑے دل بہتر خبر دا دا دنیا نظام پہ انجینئر روان دے دا بجلی چمن پجومات کے استعمال اب پہ رو باسو گاڑوں کی گرد جزون کی گرا انجینئران و برکت دے بے شک دا خ پیشہ دا بہترین پیشہ دا دنیا نظام پہ روان دے اقتصادی معاشی ماہر جوڑاول خبر دا دا دنیا نظام پہ غیر روان دے لیکن ور سرپ یو پنزو کی یو خلق دام ور تو آچے قرآن مزدکا کر
بینزه بچی دیدی نو زد سلو را خواکا نو یو خو قرآن تم زکا کنه قرآن ضروری نده داکتری انجینیری اقتصادیات و مهارت معاشیات و دا ضروری سیدونه دی بیشک منگ منو خود دام قرآن هم ضروری ده کنه پیغمبر هم ضروری ده خیرت هم ضروری ده دین هم ضروری ده حیاو پردم ضروری ده دیرم یو پکی وقف تکن پکار دی که نیم پا نیم پیسلو که دا نیم دولیان و نیم خیرت لا نو نیم پا نیم هم نخیر دی سلورو که یو ورکا پا پینزو که یو ورکا دین دا حق دا دین در باندشتا که نشتا دا نور سیزونه دا دنیا دا پار دی دین دا چا دا پار دی اخیرت تا پار نو اخیرت جون دی زیاد تی که دا دنیا دی زیاد تی دا دنیا دا لک جون دا پار طول بچی وقف او دا اخیرت دا غلوی جون دا پار پکی یوم نشتا الکه دا ضروری دی نا ضروری نده من خورا دی دا ضرورت ننکار نکو خواغز ام ضروری سیزونه دی امام ابو حنیفه رحمت اللہ علی بناس تو درس بیکن او دا درس دا فقه دا جزیات بیرستل دا قرآن او دا حدیث نا پلار دیتا وی امام محمد ابن حسن دا پلار نومی حسن دی اگر امام محمد را وست امام صاحب تکیر مولانا صاحب دا بچی مارا وست ری او دا تس علم و خواه دا بچی ری خشتاو کلی وی نا اگوی چی دیخو نوجوان لکتی دیخو دا دی نور طالبان و سر یوزی وست نشم وصول وی بابا دی بوز و قرآن پی یاد که چه کل قرآن دی پی یاد که نو بیا راوالا بیا بوت علم و خایو مطلب دا چه پا دو دری کالا که با دی قرآن یاد کی نو بیا به عمر زیاد شوی پا مخ بی گیر را غلی اگه چلال پا اوور و دی پس را غلی بیا راوستو وی مولانا سیب دا بچه می روست دیده تس دا فقه مسائل و خایا وی بابا تا تمانوی چه قرآن پی یاد که وی یاده که پو او روزه که اللہ دا سی پوی و علم پو حافظه ور کرده و چه امام محمد سی پو او روزه که قرآن جری پی یاد کرده امام سیب و سر خواری و کلا دا سی خواری و سر و کتی و بهترین علم تی جوڑ شو دا سی علم تی جوڑ شو چه دا غدا برکت نا امام شافی رحمت اللہ علیه لوی امام دی اونن دا دنیا یو دیر لوی صداغا تقلید کئی داغا پا مسائل و عمل کئی دا امام محمد شاگرد دی او امام شافی سے بوئی وی که امام محمد نوی نو دا شافی نو با شافی نوی جوڑ شوی لوی شخصیت تیلا جوڑ امام ابو یوسف رحمت اللہ علیه دا خپل نم یعقوب دی مور دوبی دا لگلی وی دوبی سر در انسازه چل دکا پلار روانو ده امام سیب مجلس ده طالبان ور سرناس ده و درس چه یعنی تو گره دا جماعت که دا جلسه ده سده کرانه نوت مولا سیب لگی آئی درس کئی مولی که کینم که دا دوی سوائی نا مولیان طالبان سکئی چه کینه سخبر و لخوان ورک چه حضور پاک مبارک خدا وی یعنی دا خدا پیغمبر خبره ده اللہ خدا وی دا خدا اللہ خبره ده ولی اخوان ورک وقت بیدل تا تیرم دو بی شکیتو کده امام ابو یوسف مورتا یعقوب اینمو بیا بچه خود نرازی مورو تی بچه تازه لیگم دو بی لچه چرز دکی تسته که ولی نده موری لار که ملاسه ولی رخ کلی خود مسئله که دیر خشتا دا خدای خبری که دا خدای دا رسول خبری که ما لده اخوان ناکی یغا تکینم یه بچه دا خبری نور خلقشتا غی بکی کنه من بسخرو دوڑای بدا کنده تو چه دا چل دنه که دو بی سرا نوزه بس خورم و تو بس خوری پریده دا طالبان مولیان نور لگ دیگی بکی دل اخوان ورک کره اولا که اغا خبری پرتیوی نتا چه مور با اولی گم دا قصه براغه که بناس امام سیبتا یوزل ورل مور آل امام سیبتا مخاما خود ریده ای مولا سیب امام سیب ورته ولی ویده ما دا بچه ری مال خراب که برباد دیکھنا ما بچے لو پر دیکھ شر دیکھا ولی مورے سے چل دی زی لیگم دو بی لکی ریس اونر زدکی چل زدکی اونر زدکی نتازان سرکی نو لی دی اونر از دنکا زب سخورم دی بس سخوری امام سے ورطوی مورے نو پیورس کی اونر نزدکی گزا وطا خیم کنا اغینا بہتر اونر وطا خیم ویتا وطا سو اونر خی ویتا وطا دا سی اونر خیم چی مورے سباب بیاتا دا پستے و دا بادام و الواگانے خوری دا سی اونر وزا ام خوی اور استی خود نکی گی کن لگ سب اروخ چی سر وزی تیری کی اونر بزده کی نو دا اچه کم رنگ ساز دی اگا سی اونر بنی بهترین اونر وزا خی دا بادام و دا پسته چل غوزو غوزان و الواگان بخول وی دا خود ایر خدی خواه خودتا جی خواه وزا
اخو پدی نیت تو چیزا خدا بہت سو تا خی امام ابو یوسف نہ خدا عالم جوڑ کا دا سے عالم تے خدا پاک جوڑ کا چیزا ہارون الرشید قاضی القضات جوڑ شو چیف جسٹس سی ورتوی نن سی زبن چودھری صاحب چی پکا مہدہ ناستا چیف جسٹس دا ہارون الرشید او ار وقت با ہارون الرشید سر ناستو کاغا با مدینی شریفی تا دے بہت سراو کاغا با شام یمن تا تا چی اغلب کما سورلی واغا سورلی با دے امام ابو یوسف و او ہارون الرشید بے دیر زیاد قدر او دیر احترام کاو انتہائی زیاد احترام او د چیزنگ دا ہارون الرشید پروٹوکول دے دقا سر دقا در دی پولیس او دا غا زمانی چی سب شاندار محل او اس او غلامان او مرایان مخی رستو مندے وی موری خوشالا یو ذل ہارون الرشید زان لداغی او خاص سالی وغا با الوا پخولا اغالوی پخک لہارون الرشید دا اغالوی ریر مزیدار او پستی دی پا دام چن غزی دا پکی دی یہ روی دا قاضی سے بلے ہو سے قاضی القضات لے ہو سے امام ابو یوسف لے اغالوی رو لے گلا اتفاق تا گورا چی دا وقت امام ابو یوسف سر مور ناستا دا چلوی روڑا بی مور دا اخرا بچی دا سدی بی دا ما دا استاز خبر دی یاد دا سیدہ تویر یو زمان استاد امام ابو حنیفہ چی زوی تری دا سی اونر خیم چی سبا با دا بادام و دا پستے الواق خورے ہاں اگا اونر میں زدکڑے دے خورا دا بادام و دا پستے حلوہ وستا پا استاز دے اللہ رحمو کی ستا پا استاز دے اللہ رحمو کی کتا آغا سر نوے ناس بچے جامع با دنن دا رنگونو ڈاکے وی سر با دے سر تورو نور تا با ناس وی او اس دوڑے بمنو دا رنگ ساز بسو نتن خی نن منور تا ناس وی نن بده جامعه ده مختلف رنگونو ندک نن ده بانی مخ و لاس تک تور ده رنگونو ندک او داستی و نره ده تا بچه خواله ده جامعه ده سپینا بادشاه ده اصلی سه و گرزه ده ستا پا استاز ده اللہ ده لوی رحمه کی امام ابو یوسف نه آقا شیخ خدای جوڑ که چه کلا مرشو چا پا خوب که امام محمد ولید امام محمد اللہ ده سر رسول کرد امام صاحب دالون بے شاگر وی چھے اللہ تا مخامخ شم وی یرے دم چھے خدا اعتبار آسر سکے وی ما تاوی چھے ما یرے گا دنیا کے مستا سینہ دا خپل کتاب و دا خپل پیغمبر دا کتاب دا علم نڈکا کرے وا او کم سینہ چھے دا خپل پیغمبر و دا خپل کتاب دا علم نڈکا کم اگا سینہ دا جہنم دا اور نڈکو علم نور دے رنا دا او دا جہنم اور ظلمت او تیارہ دا نو تیارہ و رنا نجمہ کی یا با تیاری یا با رنائی یا با علم خنور دی رنا دا دا قرآن و دا حدیث یا با سینہ کے دا شیپرو دی او یا جہنم اور خو تیار دا دا دوالا کم دے یو دیکی وی بیا میں تپوسو کچھ امام ابو یوسف سشو وی برا مرتبہ کے ناس دے بیا میں تپوسو کچھ امام ابو حنیفہ رحمت اللہ علیہ سشو وی دا آغا خو تپوس میں کوخو پڑی روچت و مرتبہ کے ناس دے او خیار مورو پلار دیتا وی ایجی ترکی و تاجرو دیر زیاد مالدار او دا خپل علاقی امیر دے امیر او دا لی ملمان را را ملمانی بود تک پل باغ داغی او باغ و احلا باقی ار قسم میوی چی باغ تے بود تا دا باغی او غلامو داغ غلام نم مبارک دی خپل غلام توی دی مبارک تا حالا مبارک ایو انار خشتا و گولا رولا انار خطا دا دی طول باغ میں و ما پا دی زندگی کی پدا جبا ندے خو دی اخو آرام دی گناہ دی ما کار سا دی خوش آلہ سرگی نوری مجھے دش بے خدا سے کار دی نن بستا پا دی باغ تا بل سوک مقرر کی او تو وزا ما پا کور کی دن خدمت کے پا محل کے تو غریر لالی پا دی تو تارا باغ خدمت نکو دا خپل کور دا محل دا ما بچو علتا بل علتا منتقل علتا منتقل کا خپل محل تا دا امیر سے بھی اوزل پریشان ناس دیر پریشان خفد دا مبارک و طویل حضرت نن دیر پریشان نی بھی او یم پریشان سے بولی پریشان ہے بھی دا ما یو لور دا دیر جاتا تا پتا دیر خوبصورت واقعی او دا دنیا بادشاہان زامن و لوزان لغواری و مالداران خلقواری فیصلہ نشم کولے دا دی لور را سر فکر دا یہ خدای دا چالا ورد پدی سوچ کے مچی اسے نہ داتے جائے کہ ورکم چی سبا دا خفائی واقعی اولاد تر بیا پلار مور خفائی چی دا خفائی آو نوزا ظلم نکی جاتے وصر نکی دا سوکم پدی پریشان ہے کہ دا
مبارک وتوی سے دا خود پریشانے سے خبر نہ ز یو مشورہ در او وای مبارک تو خالقی خسڑیو کا مشورہ بے گورا زمون خوشاله جون د خپل کلی پیغمبر د سنتو په تابعداري کې زمون کلی پیغمبر کی نور راغلی دا غیر نمخ کی خلق پڑے لوی جہالت کی پر او زمون کلی پیغمبر کی راغ خلق د خپل طریقې خولې خلق خوشاله جون نو موږ په دنیا کامیابی په دې کې چې پیغمبر علیه السلام په طریقه آمد وکړو او د آخرت کامیابی په دې کې ده او سکون به وي اطمینان به وي. نو صاحب زما خدا رہے دا چې کم په دې رشتو کې نیک انسانی د خدای او د رسول نه یریدونکی انسانی او د پیغمبر علیه السلام د طریقو پابند انسانی دا لور دی غله ورکه مالدار او غریبه دی مګو مالدار دے غریب دے ہر سوک کے دے او جدا خدای نہ یری گی نستا دلور حق بتا جدا اللہ نہ نہیں یری گی کہ مالدار نستا دلور حق بنا دے جدا سنت و تابی بھی لور بدے و سر خوشحالی اللہ بتا دلور او داغی فضل کی برکت وا چاہیے خوشحالی با خدا اللہ پلاس کے دے مستقبل جن خدا اللہ پلاس کے دے کہ تد اللہ و دا رسول دا تابیدار خیال و ساتے انشاءاللہ چی لور بدے خوشحالی زم بدے خوشحالی و سب خوشحالی اس فکر پکو دے کے دا فکر خبر کو نشتا او بیا مثال ورکتا کہ حضور پاک مبارک ہوگورا تم رلوی شخصیتو او دا خبال اللہ سے اخبال روح حضرت علیلہ ورکتا دا غیر سم بلا حضرت علیلہ سے واقعی کی مدینہ تا ہجرتو کی سیم نو خبال کورم دا حضرت سیم نو کور کی منگیم نو او دا خبال اللہ سے اولا لور ورکتا او فلان کی صحابی حضرت عمر تا ورہ حضرت ابو بکر تا ورہ دا مثال انہیں ورکتا بس بادشاہ و توی غامیر مبارک اللہ در طرف خوک از ما خودی در ضلط غم غصت لال خزی تکینا خزی مالا خودی مبارک لیر خمشورا لاتنا خزا و توی اولا خمشورا خمشورا در کرینا بس دیت کسو پرشتو لرازی دی کیو کوری چی کم دین دار دی نموز پابند دی اللہ نا یری گزرکی در خودی یرادا بس اغیل بے ورد خزی او خبر دتا نفو وائد کریا وی نا مبارک خزا جو دلے ورد سمرا دیندار ہے وہ سمرا نیک تھی زمان پا دے کور کے اوڑی روڑی وہ زمان دا باغ میں وے قدرے نہ سکل آہا انا اکر لے فضا باندے کو پیر یار نہ شکل انا اکر غلام چی زمان غلامی تھی زمان گا سنو تا گیا گیا نہیں وہ زمان خدمت تھی دلوار کو بورا خزی دکی غلامی پریدہ چی زبالا لور وار کم غلامی نبول بھی مال بولا وار کم زمان دا کور بندے بشی کنا اخبر و خلاص تشوا خلق بس وی خذ خلق پریدا اللہ بسر اللہ بخوشائل نیک لکت دا منگلور بو سر خوشائل خذ پس طریقہ رزاک لو آغا پل لوری مبارک تا پنیکا مبارک تیرا ہو تا لور پنیکا در کم سیف زبت تا لور سنگ زاد تو ما سر بسنگ گزار کئی خیر ہے مجبور کل لوری وطا پنیکا کلا بورا وی خاص ہے بچی ما تا لور پنیکا کلا نو گوری دا زما خذر بیاو پکی میانس کی گوتے نوے نا اس گوتے و پکی نوے تا پیشا او خذر پیشا سنگ راوا دشوا خزی تے ہوئی ویدا سکار دے خفکے گا ماں زبا تالا روڑے را لے گم او کستا دا پلار دا کو روڑے تالا را جی غیرے بکو تنوڑے زبا چرا لے گم اب اخری کس پوری او کار سنگی او زبا سلوی خورا دے پستا سر بیا ملاقات ہو سلوی خورا دے بد اغا غریب ستان لس مزدوری عرص کل او دل بیا غا روڑے را لے گلا خزی لا سلوی خورا دے پس کور تر آرے بی تخو بخپے ونا دا ما یو مقصد ہو ستا پلار نیک سلی دی ما تا پتا دی خو بیام امیر دی بادشاہ دی کی دیشی پر رزق کیسا حرام ہوا دی بی نو ما مزدوری خواری و کلتا دا پلار نا پتا او ما حلال رزق پتا سلوی خورا دی خوار دی چی ستا پا وجود کی ستا دا پلار دا کور کم وینه کی اغا خواه چی دا پاک وینه جوڑا چی ولی نیت می سری نیت می دادی چی کمونگ لخده بچی را کر اللہ نا بغوارو نو زفاق بچی دا پیغمبر علیہ السلام دا حدیث و خدمت کرو علم پیز دکو نو جستاوی نم پاکی زمان پاکی او بچی ملا پاک را کنو دا بڑی خوان دو دیر خان خدای پاک ولی بچی ورکو اگلی نم کی خود عبداللہ عبداللہ ابن مبارک خشتنو میں ولی کی خود اس گورا قدرت تا اگر سلی مرشو آگا امیر تاجر بلا مال تا مبارک تا پاتش مورو پلار دا ما شب لو یہی خدمت را تاریخی خبر دا حقیقی دا سے حقیقی خبر لکہ در اس فکر دی مقتا چھے گوری دا دروغ من گلت تیسے نا تاریخی واقعات دی مضبوط تاریخ رو رو الویدل مورو پلار و تر خدمت پی دیدنا نیک جوڑ شی دیدنا خشتا علم جوڑ شی دا اللہ یو ارا دیو دا بند بلے دی پا دی لکانا کی بل ترست تا پیسا دیرا و دولت دیرو نو بس پرنگ چباب پس گردے دا پا شرابونو پسی سر شو او پا لو پرو پسی سر شو مورو مرت جانا
او پلار مت یا بچی مون استاد پر ډیره خواري کړو مون خدای الله نه صدا سے نه وي ته سکه امورم جلل او پلارم جلل او دو پیسې غشتي او پلو پرو پسې ګرځې دا مور او پلار الله ته دعاګانې کولې دا مور او پلار دعا الله دا بچو لپاره قبلې امام بخاری رحمت الله علیه چې کله پیدا شو پستر ګړون شو مور الله ته جلل یا الله ما خدا بچی دیل نو غوښت دی خو ما غوښتو چې دی ستا د خپل پیغمبر علم حاصل الله دا خوړون شو دی به علم څنګه حاصلې حضرت ابراهیم علیه السلام یې په خوب کې ولیده هغه وله زیرې ورکړه بي بي ګیاړه ما زوی د خدای جوړ کړی دی چې دا خوب راپاڅېده امام بخاري یو وخت خدای پاک یې سترګې جوړې کړې د مور پلار دعا الله د بچو دپاره قبلې نو هوښیاران بچي هغې کې د مور او پلار نه دعا والي خیرت نه وي د مور او پلار په خبره عمل وکړي هزار د خولې نه نو باسي بعضې وخت کې دې مستي وکړي او د مور یا د پلار دړنه یو هزار وځي بیا بېرسته مور او پلار هم خپه یو دی هم خپه خو یو تیګه ده او یو میزایل دی چې خوشې کړو بس د مور او پلار له به نه هزار په سوونو مثالونو به درته وښیم چې چا د مور او پلار له هزار کړې نو ژوند یې خراب دی مور او پلارو ته دعا کوي چې الله زموږ دا بچې نه کړي یو ځل یو باغ کې ملاست دی کوده دی دی خوب یې نه خوب وی په یو باغ کې ملاست دی ما او دې ما او یو مرغۍ راله او د باغ په یو څانګه کې ناست او هغه مرغۍ لګیا ده د قرآن شریف تلاوت کوي الله ورته هدایت نصیب کوي امر غوی الم یأن للذین آمنوا ان تخشع قلوبهم لذکر الله معنی صدا مسلمان له اوسه پورې اگر وخت نه دی راغلی چې له ده په زړه کې د الله یره پیدا شي مسلمان اوسه پورې دا سوچ نه دی کړی دا وخت اوسه پورې نه دی راغلی چې زړه کې د الله یره پیدا شي چې دا خوب یې ولید راویښ شو خود مرغۍ خو ما ته هر څه واورو دا خو الله د مرغۍ د خولې نه د آواز وویسته بس راغې توبه وویسته خو دا خراب سړی چې بیا توبه وباسي توبه یې بل شاید پس چې مضبوطه توبه وویسته زما د توبه یې الله بیا به داسې نه کوم پلار ته یې بابا بس زما د لوفری نه توبه پیسې راکړه تجارت کوم سونه پیسې پنځوس زره راکړه پنځوس زره دراهمې ولا ورکړل ډېر شي او درهم ډېر لوی قیمت لري ای ورکل بابا زه بس موده بار تجارت به کوم بس دې کلي کې نور نه دا لو پرې کړلې دي بچي خدای را سره خو کوم خود دین لا غوښته وي تجارت لا مې غوښته علم لا مې غوښته له پیغمبر دا حدیث او خدمت لا مې غوښته ما دې لا دې غوښته خدای دا لو پرې نه دام خدای دې خو خوشوي کنه 50000 روپے واغشت درهم لړجي علم شروع کړ تجارت نه علم ګرځېده یو کلي ته ځه د سره د پیغمبر علیه السلام یو حدیث دی هغه نه داسې خو نو کنده اوس چې دا چاپخانی دی او کتابونه دي هر چا سره داسې نه وه خو د حضور پاک نه صحابه او احادیث واورېدل د صحابه نه تابعین واورېدل یو کلي کې به یو سړی وهغه سره به لس دولس احادیث و یاد به ورته یا به لیکلي ورسره بل کلي کې بل کلي کې بل کلي کې نه اخبارات تي نه رسالې شته او نه چاپخانې شته دې ګرځېده ورپسې څلورو زرو استادانو پسې وګرځېد 4000 استادانو پسې تخپل اندازه ولګو چې دا څلور زره استادان خو په یو کلی کې نو په یو ضلع کې بنو په یو ملک کې بنو دا خراسان د مروې علاقې عمر وزی وته وای او دې سیبه د هغه خراسان د علاقې نه را روان شو افغانستان او عراق او کوفه او شام او بصره او سعودي او مصر او یمن په دې نیمه دنیا وګرځېد اغه سره 15 حدیث دی ګردی اغه ته حدیث بل سره 15 حدیث دی اغه نه لیکي ځان سره بل سره دی بل سره دی ان خطه دی لګیا دی بلا احادیث را جمع کړل دا 118 هجری ده ها 118 هجری د پیغمبر علی السلام د هجرت یو سره 33 کال تیر شو او دی وفات په 181 هجری کې دی بالکل نږدې زمانه ده ډیره نږدې زمانه ده راغلی رمضان پس او بلا او ساروی بار کړی دي په کتابونو کی جاوید ډکی دی او د پاسه به صادرونه پراته دي ای سنگ راغه پلار ته چا الوی پلار ورته د ډیر خوشاله نه بار استقبال لا ورغه د شکلم خشتو جامعم خشتو د سړی د رنگ نه پته لګی چې دا لو پر نه دی پلار خوشاله چې د بچی می تجارت او عالم نشو خیر دی خو به ته تجارت نه تللی خو دا بیا هم سنا سګټه به کړی او خان را وستل کی دی سنگ راغه بچی سړی وکړ بابا ناشنا تجارت نه بچی سنگ تجارت تے اوکو گورا دا نور خلق کی دی بابا دا سے تجارت میں اوکو چھے خلق چھے تجارت کی صرف دنیا گیٹی ما دا سے تجارت اوکو چھے انشاءاللہ زمان ستا دنیا بمخی خیرت بمخی
ناشنا تجارت میں اوکو زبردست گٹھا میں اوکلا پوچھی او خورا تو ویسے تجارت تے اوکو اگر بار نہیں ہوتا کتابوں نے بار نہ صادر لے رکھا پھر دا تجارت میں اوکو دا سری دا دا حضور پاک مبارک حدیث تھی مارا جمع کرے دی سلور و ذر استادانو پسی بابا گر دے دلے اور دیر بھی محنت میں اوکو پلاری خوش آلے نو جلل بچی دکا مہرمانو دمشا دیرش ذرا اشرپے والا نورے وکڑے بچے زکا نا کہ تجارت کی جسے کمی بھی باقی کو رکھا عبداللہ ابن مبارک نے اللہ سوک جوڑ کر امام ابو حنیفہ شاگرد دے امام ابو حنیفہ رحمت اللہ علیہ امام مالک رحمت اللہ علیہ شاگرد دے اور امام شافعی استاذ دے امام احمد ابن حنبل غندی سڑی استاذ دے لوی شخصیت تے اللہ جوڑ دمرا مال خدے ورک گورا دین برکت تا گورا چیتا یو ملا بم نیری رجی لوگی ملا دے چی پسا چیتا علم خدمت کی دوڑے خدے اچالا ورکی جامع اللہ اچالا ورکی چیتا علم مکم دوڑے با دکم دے نہیں ایرون دا دوڑے دا چا پلاس کی دا اللہ نو چی او سولی دان اللہ توقف کتا دوڑے با نور کی دورونا دی دوا یو با حضور پاک سرکی ناستی دا یو با تجارت تو دو صحابہ دی اچھے کم سار دی مزدوری کئی یو را در آگی نبی علیہ السلام تکی نازوی تیب یو شکیت میں روڑے وی زل اگی ہم سار نمازی گرم آخام پوری مزدوری کوم روڑے روڑم او دا یو تاثر تیاری لراشی تل دا دوڑو تاثر لرازدی ما خام راشی تیار روڑے لرازدی نو تا میرے بانیوں کو دیتا ہوا چی ما سار لگا غنی مزدوری کئی حضور پاک پر تو فرمائل دا تالا چی خدا کم روڑے در قیدہ دا دا برکت در کئی کی دی اخوری دل دے نور کو لے تا ولا گٹ نور کو تبم ناروی دل بہ خدا ور کو لے تبم ناروی دا دنیا خدا دے کافر نہ پیدا کرے ادے کافراں مثال دم مارانو لڑمانانو مگو دا شرمخانو دا نو کور خلق مگو لو مارانو لڑمانانو شرمخانو لنے جوڑے فخزان لے جوڑے خدا مگی شرمخان ور سر پکی اسی اسی دا مگی لڑمانان ور سر پکی اسی اسی دا برکت نے خوری دی جی کمپیوٹر خور دے یغا غیرا ٹولے نو خدای دا دنیا مسلمان لپیدا کرد کافر لنا دستا دا مخا خوری که چرت دا خدای نم دا دنیا نختم شو لا تقوم الساعة حتی لا يقال في الارض الله الله دا اللہ نم ختم شو بیا با خدای پاقا سات قیمت را بوری کافر ستا دا مخا خوری تا لا با خدای رزق ندر کی پا اللہ برو ساو ساتا روڑے با خدای در کی دا فکر مکوا او عبداللہ ابن مبارک نا اللہ کم استی جو لکلا دوڑے والا خدای سمرا ورکلا اللہ تاریخ لکی تاریخ چی پلا ربطا حج لبطا اعلان بیو که چی سوک حج لجی نو اسم خلق عالمان چی سوک حج لجی و سر خلق مرگر کیا کئی نو یو لوی اڈالا بدا خلق کو جوڑا شوا دبا دی پیسی واقعی چی تیلے کی بے کی خوادی پیسی با مال را کوئے بس تازو طول خراجات بزا ما پزی مئی روز تو بیش ساب کتاب کو ارچانا پیسی واقعی چی پتیلے کی بے کی خود آگو نم بے پیو دیگا دار چانا ابے سنبھال کرے روان بشو ادے ٹول و خرق و خرچ اخراجات او الت سامان اغشتل چی ضروری کمو بے والا واغشتل چی واپس براغ خلق و تبے غفل پیسے ہوتے لے واپس کرا حاجر سبے پی خپلا اکلا نو قرآن و تبے سے بیادا خلق نے علی صدا پارا چی بے والا واپس ورکے بے کدا سے نکم نو بیا خوبا دیر خلق رامن دے ہوئی سو بہج لینے دیا سیدہ سیل پنیت بام راج دی او بیا با دا ضرورت نا زیاد سامانو نا دان لاخلی او سوی تمہ دا چیدہ جوڑ دا ما دا آگی نبا کٹنگ کئی نگو گزارا بکی یو ذا الحج لراوان پلا را باندی دی یو دیا که دمو اکلا یو ما شوم جینے و یو املا مرغی رو چیتا کڑی و تیو تاوی ای بچی دل تراشا ای پا دی املا مرغی سکے وی دما پلار مر دی یتی میں او چی دما سم را مالو تر بران رانا قبض کڑی لی دا خوراک درک منے لی دا مرغی اولم اگا مور با میتی سرمنو باسی که مرداد او کار سلی خلوگی مرو نو بیا خوٹ کئی کسب خوان دیرا لراک اخپل خزان چی تاوی سکر دیوی دی خوارا شا وی تا سونا پیسی ری وی دمر دی وی دما دا کلی پوری واپس سمر پیسی لگی وی شل روپے وی شل روپے دیزان لکا باقی راکا باقی ورکا جنی راکا زبا چی کورتا دا ہستا شو واپس راوی سخ کال بہا جو نکوزا دا دا پیسی برا دیما شو میشی کورتا واپس راگے چی ودشو سا زمانہ تیرہ شو چاوتا وی حج دلا نڑی وی نبس سخ کال پکی چوٹی وشوا سخ کال نظم خوب بیولید تا خوب کورتا سوکوئی وی فکر مکوا ویستا حج ہو سکے چی دا نن سمرا مخلوق دا اللہ پا عرفات کی جمع شو ستا دا دق اخلاص دا وجی خدای دا اغیر طول و حج قبول دا سی سالی دا خدای پاک جو یو دا اللہ روان و رقیت دا یو خار دلوے دنیا خلق استقبال لو تلے اگر زمانہ دا علم زمانہ وا دنیا خلق استقبال لو تلے دا حارون رشید یوین زبرا ناس در پا محل کے تا پوسرو کی دا جلسہ جلوس تسری وی دا عبداللہ ابن مبارک را روان
دا خلق پا جلوس کی روان دے وی هذا هو الملک بادشاہ دیتا وی لا ملک هارون هارون الرشید خو بادشاہ ندے اگل او خلق پولیس پا زور رو باسی فوج والا خلق پا زور رو باسی او دتا او گور دا زلنا پا دے نور او پا دے خلق و تا پا دے میدانون کی والار دے اصلی بادشاہ دار چی دا خلق پا زلو کومت کئی دا خلق دا زلور سر مینا محبت دے او خیار مور و پلار دا بچینا دقا جوڑائی بچینا سنگ پارس جوڑکا دا بچینا کل سڑے جوڑکا عالم تے جوڑکا صالح تے جوڑکا حافظ تے جوڑکا قاری تے جوڑکا منزگزار تے جوڑکا ٹک تا دنیا پزدکا دین امزدکا در سالور دی دو دنیا دو دین تا یارت پا سالورا ما بدر سر پیسل وکم دری دا دنیا دا پار یو دا دین دا پار دین خوب دا مولا یوازی دا کابل و دا افغانستان و دا باجاور او دا بلوچستان دا مولا سر تعلق نید دا خود زماستا شریک خوده دی زماستا شریک قرآن دی زماستا شریک پیغمبر دی سین که پا ما لازمه دا چیز دا دا غی تر تا توجه ورکما دا سا قصب نده خلق قرآن دا دین نا قصب جوڑ کرده دی دا ترکان دی پیشه بچیه پیشه و ترکان یه پیشه لوار دی پیشه و بچیه لواران پیشه زمونگ دی سرکار نیشته نا دین قصب نده دین دا پیغمبر او دا خدای دا تابیداره نونده او خدای و پیغمبر دا طول شریک ده دین دا قرآن و حدیث نم دیگه دا طول شریک ته دا یو خاندان پوری مخص کوه پخپل کوششو که محنتو که پخپلو بچو دوڑای بدل رب العالمین در کئی قسم دی کنا رب پریدی اللہ بدل رزق در کئی او پروردگار بدل دوڑای در کئی نو قرآن شریف که اللہ فرمائی اے دا ایمان خاوندانو قو انفسکم و اہلیکم نارا زانم دا اور نبچ کے او خپل اہل و عیال و بچیم دا اور نبچ کے او حدیث پاک کی راضی مرو اولادکم بسولات و هم ابناء سبع ویچ بچیم دا وو کالوی دا منز و تا ترغیب ورکوی بچی راز منزو کا ودربوهم علیها و هم ابناء عشر او چی لسو تورسیگی او بیا منکی نویڑا باوا انہا سبا خود دین دیر لا مدرسی تراولا داخل کا مدرسی تا نشے کینولی چتا صالحین و نیکانو سرکینو دعوت و تبلیغ کیولی دعوت و تبلیغ کیولی گا خشتا نیک بشی خشتا ما حول دیخ کل معاشرہ را اگر که با وقت تیر کی گربن پریدی غلط ما حول نوم بشی تا نجد آتا لاری نشتا لاری داتا دیر زیادی دی دا علم لار در تا دا دا نیکانو صالحینو صحبت در تا دی دا دعوت و تبلیغ لار در تشتا نور دا نیکی دیر لاری در تشتا دا بنوی چی گنی ما تا لاری نشتا کل دا نیکی لاری در تشتا او ستا بچی دیر کل طریقه سرا ادن صالح جوڑی دیشی ادن دا پیغمبر و دا اللہ دا طریقو پابند جوڑی دیشی خوکو فالگ اخواری دا خپل بچی سرا اکلا نو بچ کے خپل زانونا او خپل اولاد خپل خزے دا اورنے بچ کے کلکم راعن و کلکم مسئول عن رعیته بی تاسو کی اریو شکون کیرے او دستا دا رعیت تا پس بدن کیرے او کم اور نے بچ کے وقودها الناس والحجارہ اذا اغی اور خشاک سشے دے اور دے او کان انسان انسانان او کان الناس انسانان او کان علیہ ملائکت غلاظ شداد داتی فرشتے مقرر نکی غدر سختی دی پچھلے نہ نرمے گی لا یحسون اللہ ما امرهم یفعلون ما یؤمرون دا خدای زرہ بر نافرمانی نہ کئی اللہ و تصح حکم کئی ناغی تابیدار کئی نو پپلار دا بچی دقا حق بیت بل حق دا واده دا چی واده بوله که او خزه که بوله واده که دیندار زی بوله گوره نام پا مور و پا پلار بانده حق دی صالح تی جول که دنیا او دا دین لاره ور تخیو خواه مزی داره دا گمراه سامان ولا مر ور نمونگ دا پلار نن دا بچو دا حق غشت دیری چی خخشتا تیوی ولا روڑا وی سیار ولا روڑا رشوتا ولا گوا کیبل وتا ولا گوا دا گمراه سامان ولا روڑا مونگ نن دا سوچا غشت دیری پا دی بانده پا بچو مخب دا کارونه پرې ده بچی نه کان صالحان کې دا اوس دا اوس معاشره سره څه ټیک تولې دا اوس نوې دا دې کول سره پلارانو مشرانو هغه سادهګانو پلارانو خواره کړې دي خو دا اوس چې کوم کول نوې را روان دي او دا نوې دنیا سره اوړي راوړي چې دا درا لوي شنو پته برته بیا ولګي چې دا بچی برته سره سلو به کوي ورو معاشره کې فرق را روان کیږي نو بچو په پلار هم حق شته د پلار په بچو هم حق شته دواړو طرفو نه خبره ده یو طرف نه خبره نه ده دعا کوي چې الله تعالی په موږ رحم وکړي الله زموږ بچی نیکان کې صالحانه کې الله د بدملونه او د لوفرو د جنې وساتي دعا کوي دا د دما کو کې چې دا کوم مسلمانان شهیدان شوي دي الله دې د بدر د شهدا او سروغونو مرګ لري پروردګار زموږ په دې وطن کې امن او امان راولي
او الله زمون په دې وطن کې د قران او د سنت نظام راولي زمون د نیکا د مشران او زړه خدای مکه او مدینه ته مخامخ کړي. خد کې او ماشوم مردې دعا وته کوي چې الله تعالی هغه مغفرت نصیب کړي. او پرون هم دغه هارون قاضی صاحب روندار وفات شوی و چې څوک مردگان وفات الله ټول مغفرت نصیب کړي. اخر وخت کې په خوري د کریمه نصیب کړي. لا اله الا الله. گران و محترم اوریدونکو د شیخ الحدیث مولانا محمد ادریس صاحب دا 447 نمبر کې سټ ډک شو. په دې کې تاسو د اولاد حقوق اوریدل. دا و تاسو ته پیښور ښار کې بیرون کچری گیټ اشرف روډ سره فقیر خان ناصر خان کې سټ هاوس کې د ناصر خان او حیدر خان سره ملاویږي. ټیلیفون نمبر دی 255-29-12. وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين. قرآن شریف کی راوالے خکو لیکن ام پہ اللہ ثواب درتی رحمت شکر نشو چی دی سینے پورے دی انہی ونو بیان پہ اللہ رحمت در کئی ثواب دیکیے گی رحمت شکر نشو او چی اسی و تا گورے بیادیم ثواب کیے گی رحمت شکر نشو او کرومال او کسوڑا دی والا جوڑکلا المارے دی والا جوڑکلا نو بیادیم ثواب او اجر کیے گی وائے اس رحمت شکر نشو او چی قرآن شریف تے یاد کا حافظ دا قرآن شریف جوڑ شوے دا دین الوی رحمت بلکم دے زکا حفظ پاسانا نکی گی دا انسان چا قرآن شریف یادائی نو دے سو سو کرتا یو یو آیت تلاوت کئی دا دے دا پار رحمت شو دا مور و پلار دا پار رحمت شو دا خاندان دا پار رحمت شو برکت شو او چی بیا قرآن شریف یاد کی بیا یاد ساتی نو دور والا کئی نو یو یو رکو پینزیش کرتا و سلویخ کرتا لولی نو چې دې دور خلاصی نو قرآن شریف یې 50 کره تخلاص کړي. خو په رمضان کې چې ختم کړي مونږ غشاته ولاړ یو اورو قاریان دروازې هغه تلاوت کړي چې راته د شپې یادي د شپې بیا لولي دروازې دور کړي د شپې لولي څونه د قرآن شریف تلاوت څونه برکت او فایده شوه که نه شو. او نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي لو جعل القرآن فی اهاب ثم القی فی النار ما احترق. وایي که قرآن شریف په یو سرمن کې بل شي او بیا دا سرمن اور ته وګرځولې چې وی دا سرمن بس وزینه. زمونږ دا طالبان په مونږ سوال کوي وی مونږ هو کله قرآن شریف په تعویذ کې بند کو سرمن کې بند کو اخو اور سوځي. رونو دا سرمن نه ده انسان دا سرمن مراد ده. ایهاب دا کچه سرمن کې پخه شوی نی او دا نار نه جهنم اور مراد ده. نو کدا قرآن شریف دا انسان په سرمن کې بل شي او دے حافظ جوڑ سی او بیا دا انسان دا جہنم اور کے غرزے نو دے بنس وزیگی وائے برکت شو کنشو. او یو بل حدیث پاک کے رازی چھے کم انسان قرآن شریف اووی ویلوست او عمل پیوکو عمل وسر دے دا دا مور او پلار تا با دا قیامت پر اللہ پاک تیو تاج پسر گی. من قرآ القرآن چھے قرآن اولوست وعمل بما فيه في قران کی کم ایتوں دی پاغي عمل موکی اول به سوال دا ہوتا ج یوم القیامه مور او پلار تبه یا قیامت پر اللہ یو تاج پر سر کی او دا تاج کی به مل غلر لگی دلی غمی دا غیو یو غمی رنا بد دی دنیا دا نور نہ زیات دی دے دا مور او پلار برکت شو. نوی تاسو اندازو لگوی چی دا مور و پلاری دون عزت و اکرام کی گی چی دا چا قرآن شریف یاد کرد چی دا بسون عزتی دا خود پنیس یو بادشاہ تیر شوی دی اورنگ زیب عالم گیر دا پا زور دا پلار نبادشی اغشتی و غالباً شاہ جہان پلار او دا مغلی دور دا بادشاہان بعض لیر ظالمان تیر شوی دی پا زوری دا پلار نبادشی واغشت و پلاری پا نظربند که جیل که واچو دا ویره دا پلار پس طریقه خوشحالول پا کار دیو سر دا کماو لبیدتی اوکلا بادشی میمتی واغشت چیو سی خوشحال کم نو دا دزویو آقا تاوی بچی قرآن شریف یاد کا قرآن شریف یاد کا وی ورش بابا دا جیل کی دی نکده او آقا تاو آیا چی ما قرآن شریف یاد کا او که خیری دا با قرآن لولم او تلاوت بکوم او بابا تا بم دعاگانه کو کیلی دا اورنگزیب دازوی لار دا اورنگزیب بادشاہ پلار لار جیل تا نکبا با قرآن شریف میں یاد کر او تلاوت بکو موتا تا با دعا گانے کم اڑی روخیار و شاہ جہان اغو توی خا وی چتا یاد کنو ما تیسے پیدا دا پیدا خوستا پلار تا دا
اورنگزیب عالمگیر پوئے شو چی واقعی زما زویات کے خدا قیامت پرد بتاج ما تا پسرے گی زما پلار تا خوبا نا پسرے گی اور ایک ازی یادو ما نو دا پلار دا رضا کولو دا پار قرآن شریف یاد کر نو چکل یاد کر نو زوی تاوی دور شو سا بابا تا دی وایا چستا زوی اورنگزیب قرآن شریف یاد کر کہ دے ورغی نکا بابا مبارک تشا ولی بچی ستازوی اورنگزیب عالمگیر اگر قرآن شریف یاد کر وی اس پا ما تا تاج پسری گی اس زمان فیدہ شوا دا زمان زوی تا ہوایا اورنگزیب تا چی ما سر سون ظلمون و بدے دکڑی امید دا طول دا دی پا برکت ماف کلد دل تا کدینان بادشی واقشتا خوچی قرآن دی یاد کر دی بادشی پا مقابلہ کی بدا قیامت پر از ما تا بادشی ملاوی گی قرآن شریف دیر دا برکت کتاب او دا برکت با ولی نی قرآن شریف دا خدا خبری دی دا اللہ خبری دی نو دا اللہ دا ذات سونا برکت تی دا غی انتہا نشتا نو دا اللہ دا خبرو پا مغسی برکتی کن دا اللہ دا ذات سمر لوی دا دا اللہ دا خبرو مغسی لوی دا کن دا اللہ ذات سمر لوی دی دا اللہ خبری مغسی لوی دی کن سمر چی او سری لوی وی دا خبرو اغمر قدری نو دا اللہ دا لویا و دا قدر ساندازه نشتا دارنگی قرآن شریف دا اللہ خبری دی دا غیم ساندازه نشتا نرونو دا دیر لویا دا سعادت و دا برکت خبره پلو بچو باندی قرآن شریف زدکه حافظانی جوڑ که عالمانی جوڑ که قسم میری پا خدای وی قسم میرا تو خون اغا بچی چه اغا دینداری نیک عملی قرآن لولی منس کئی تلاوت کئی دا مور و پلار دا پارد دا اغا غٹ دنیا دار بچی نا بہتر دا چه اغا تلاوت و منس نکئی اوڑی رپیسی تنخا گانی بچی خواگا دا چه تمر چه دا جون دا مر سپت لگی تمر چه پا قبر کی پروتے استادا بچی تلاوت کی اتا تے فیدہ در رسی استادا بچی منس کئی دو رکاتا و ثواب در تبخی سارا بچی صدقہ کی ہوتا تے ثواب بخی پاگا بچی بس سکے چی پیسہ بڑے رہ گٹی دی اور سڑے دی نو میں در تناخ لے ممکن نبازی مرگری اوپے جنی اسے بڑا خبرہ یو ذلی خبرہ کولا چے زوی باندے میں تعلیم کو رٹ تعلیم میں پہ اوکو او چی سج اعداد اور زمک عوامی پہ خرس کلے دل تا ڈاکٹر شو بیائی بابا زم امریکی تا ال تا ڈگری علم او خمز بود ڈاکٹر وشم امریکی تا میں اولے گا امریکہ کے لگیاو سبق ایوے چے سجیداد وڑی موڑی وٹولا میں خرص اکڑا دا غزوی دا پارا یاو کور راتا پاتشو یاو اکور کیو سیدم زا خیر دکا بچی بلا میں عرص خرص کل دے با ڈاکٹر شی بیا برازی غٹ غٹ فیسو نبالی بیا با جیداد والو زمکی او کورون عرص با بیا والو وی سمودہ بے خرچہ را لے گلا خرچہ بند اکلا ما با سر رابطہ کولا بیا رابطہ بند اکا ٹیلفون سسٹم امراتا بند اکا اسے حیرانی مچی یو کورکی میں پاتر جدا خرف کم کم دے با اسے گم دا کرے کور کی با اسے گم کدا بل چام سایا بین او کدی کور کی اسے گم دا ڈوڑے درک میں نے لگی نو کری نشتا جہدہ خطول دزوی دا تالیب دا پارا میں خرف کم ویڑے رمو دا پس پا ٹیلفون میں لاؤ شو موتش یہ بچے ما غار سستا دا پارا خرف کلو سو کم سو خرم سوالو کم پیسی نرا لے گی رازی نا ما نبودی دا سوکم وی ما تاوی چی بابا نن پس را سر ٹیلفون باندی خبری او نکے ما دل تدان لخزم کردی دا ما سر دو نٹیم نشتی چی تا سر پا ٹیلفون خبری او کم ٹیلفونی را تبن پس روستر گو جاڑی پدا سی زوی بسو کی تا زوی مالدار کر او تا پا زوی ریر بے تعلیم مو کر او ریر پیسے دیم پیولا گولی او اغا زوی لگیا دے اس پیسے گٹی تالے ندر کی اغا دا اغا دے او دا اغا دا بچو دا تالے بس در کی او چے اغا کامیابی گی او پیسے گٹی تا او یو اتیاو کارو نوڑے دلی او لس کالا جن بری پاتی ستالا اغا بچے فیدہ دے چے پاخر کری پکار راش تالا اغا بچے فیدہ دے چے تا پا قبر کے پروتے اس تا پکار راشی اغا بچے چے اغا اللہ تا نزدی شی او پزلکے دا اللہ یر راشی ابا دا مور او پلار قدر قیدہ سے دکن نا او کم بچے چی صرف پیسہ او پی جنی پیسہ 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 دولت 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 امور سے پی جنی او پلار سے پی جنی او کد پا جن دے قدر ہم کئی خوچے مرشے دو درے روزے با دی یاد کی قسم دے کدی بیا یاد ہم کئی پلار سے پی جنی مور سے پی جنی کزان لدی سکڑی خپا خوا خود اغا زوین تم امکاوا اغا زوین تم او کچے قرآن شریف یاد کا
اگه بچی نتم او که ده ثواب چه قرآن شریف یاد که حافظ جوڑ چو عالم جوڑ چو ده چه لاسو چه دی ده با مور یاده ده با پلار یاده ده با تره یاده ده با رور یاده ده با خاندان یا نکه بده یاده او چه چاو سر پا قرآن شریف یادولو که محنت کرده ده که ده تلاوت که دعا که یو که نکه اگوی تاگه ثواب رسی.